پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او قیامت منگ دوڑا دک کسان یو زیرا گلی ہو او دا دو گوتی دی سی ونی گئی یو دا تشہود دا گوتا او دویم دا منزنی وی ما او قیامت دا شان را گلی ہو. امام بخاری دا اولی دلتا روڑو دا باب نیو خو واضح دا چی با دی سر زلون نرمی دی خبر سر پخپل ازل نرمی او دویم تا تا دا خبر کی چی قیامت را نیجدی دا تا پا غفلت کی پروتی تا پا غفلت کی پروتی دا غفلت ختم کا او غفلت آگا وقت پوری نخت میگی چی سو پوری دیزرہ نہیں نرم کرے سخ زروال سڑے غافلے نرم زروال سڑے دتا اللہ یا جی نو اس تا توی چی قیامت اچانک را روان دی اچانک برا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیثی ذکر کردے دی عنوان او مخی دی حدیث تفصیل را روان دی منگا دا دنیا پا دی مسئلو کی دوم جور تلی ہو گرہ دوم رجور دا دنیا مسئلے نختمی دن کی مسئلی تھی پا مسئلے پسی مسئلہ پا حادثے پسی حادثہ پا خبر پسی خبر پا کار پسی کار او منگ پاکی کتا و برا و کتا و برا روانی دا آخرت نغافلہ حالانکہ وہ یودا چی آخرت ہمیشہ پاتی کی دن کے زیدی او دا آخرت جون ہمیشہ پاتی کی دن کے دا خبر زمان دا پا جب دا پا عمل سرین ثابتو دا اللہ پا بندگی بانی زمان دا صبر کم شوئے دی دا خواہشات و تابی داری دنیا پسی منڈی دا غیق خواگ تارخا و بس دقی کلی گیایو غافلی ہو دا آغا لوی مقصد نے دسرے پارا چلے من پیدا کری ہو لیکن اگا فلشی ہو واغا مقصد وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ اللہ ایمانی دی پیدا کری دا انسانان و پیرین مگر دا بندگی دو پارا او زمان دی حالاتو تی چیو گورن دی سے بتحکاری لکہ من جلے پیدا کری دی دنیا دو پارا بس مونگو مزدوریانی کو خزی و بچی و ساتو سہر کی گئے و شپکی گئے و سہر کی گئے و شپکی گئے و زوانی ختم شی و بڑاوال ایرائشی و بیا پاغی کی لگیا و بیا یعنی زتا تستا تا جون مختصر خبر ہو کمزا اول معشوم ہوئی پس نپوئی دی کنا چی بالغ شوئی خلقوی زوانی دا و دا زوانی دا عمر وی لیون توب دی وی دا عمری سدے لیون توب دا پرید چی لگیای شلو پوری دی دگا وقتی ارکو بیا دا پینزیشو پوری خلقوی زوانی دا علکوالی دا لوبی دا توغی ٹکالی دا ویدائی وقتی ایدی باگی کی تیر بیا دا گین بعد دی مزدوریانی شروع کرد خلقوی دا مزدوری وقتی بیا پا رشتہ پسی گرزی دی خلقوی دا وعد موسم نی آغا چی وعدہ دیو کو دیر شنا بعد بیا بچی چی دیو شو نبیہ دا بچو دا پار لگیاوی و لگیاوی و خلقوی اس با بچی ساتی سلویختو تا بکی ورسی دیو تا بی پوہ نشو واللہ دا جون دی سی روان دیکن چی سڑے و تا حیران ش یعنی ابروز میں سی یوزی تا زی تلے ام پا سپر بانی ماہ کی ام دی سعودی کی نا ایسا برو میں سوچ کو اگا ملگری سر را بی توش ونو ما تیوی چی بیچ کر نرہ لگے وما مخبرو اس در گلے وی برو اس کل آگی خوی دونیم کالے کی گی لیکن وی دونیم کالے ویشو تیسا بو کا کر کرونا چوی شورو کیلے دا گئی نمخ کی حق یعنی حق حیران پاتی شو واللہ دونیم کالا یعنی زمان دا جون دونیم کالا کم شوی دی او دونیم کال ازا اللہ تنیج دی شوی او زمان سپر پورا شوی دونیم کال او پرون پرون نن دونیم کال اوشو یعنی اگا وقت تیر شو سلویخ تو تطور رسیده و بیاد بچو کسی دی شتاٹا دی بچو لسه جوڑه یو کورو لوی جوڑ کر او دوی سبق ہوئی او دغی که روانوی روانوی پنزوسو تا ورسید او ده پنزوسو نبت خپل مسئله دی شتاٹا شو
زنگونانو درشتار شو، نملا درشتار شو، سینه دی خراب شو، اصابندهی مسئله دو بانیرال، دزده مسئله جوڑه شو، دگردو مسئله جوڑه شو، پاگی کی لگیا لگیا علاجون او کل خو کل بیمار او کل خو کل بیمار ایک دم اعلانو شو اللہ بخا پلانه مرلے ہو تا سکلی اللہ ربارا کنه تاسو خیئی زم اخپل زانیات کمزا تاسو نبدا سوال نکم تاسو زمان خیئی انشاءاللہ خوزید اخپل زانی دا سوال نکم جی ما سکلی ہو سکلی تاسو نبدا نکم کیلی جی باز ملگیری خپشی چی با مگانی بدگمانی کی وسته دوست پرتا سکری دی او کم چیله تمون سر سپینگیری نیستی که داغونه میوست پوش کو غیره تبین کی نگوی زمان بودی خبر بانی خرسی دلی تی کم چی سپینگیری من سر پدی درس کن استی اگوی زمان بودی خبر باندی دیر خپوشو اگوی با بزرگ کی وی موس چه حقیقتی و سناش نه حقیقتی وی دانی دی پوشی یک ریدا اگیره که چی سپین لگیده لی دیگه ندی نی دی پوشی دو خوشیشی دو کدوارا وی داو سپین آشوا او دل دی سوچ کو چی وسو پوری سده زوانی جا اچی خبری دو اگر زوانی نار سکتم شی دوم رمک پلی دنیا که ورنن او تیو او غفلت دا آخرت نا یعنی دا ذهن تا دا خبر سر را مخی کونو چی اللہ تا مخامخ کی دیتی او قیامت پر ازی او حساب کتاب دی امام بخاری دا بابون دی دا پر روڑی تا توی دا اللہ بنده او قیامت را روان دی اخوی دومره نیجده ده چی پیغمبر وی وی زو قیامت منگ دی سرا گلی وی اللہ قرآن کی سوی اقتربن الناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون اللہ وی دخل کو حساب کتاب را نیجده شوی ده و دوی بیان پا غفلت کی براتی چی اللہ وی را نیجده شوی ده خدا ایتونو خسر پاس سوار لسو کال مخی نازل شوی دیگه او سمسل حال دی لکا اللوی اقتربت الساعة وانشق القمر قیامت یقینا دیرانیز دیشو دا سر پاس سوار لسو کال مخی اللوی اقتربت الساعة او سمسل حال دی او سنین رانیز دی او سمسل دیسی دے جی بلکل او اس پتہ نہ لگی او بیا منگ پا غفلت کی او شہوات او خوشالیانی او خواہشات دنیا کتا او دنیا برا او مستی مستیانی زمانگ نختمی گی زمانگ اگا ایدہ پختانو خبر پختانے دا کافر تکو کافر الکوالی دا کافر زوانی دا اگا نختمی کتا دا خلی نسٹکی رو باسی وی زوانی دا که دخولی نتکی رو باسی وی آلک دی که دخولی نتکی رو باسی خویو بکی گن آخره که بیو نو منگ دیتا پراتوی چه آخره که بیکو نو تا تسب پتا جل آخرت دا آخری عمر با درائشی او کنا بوداوال با دبان درائشی او کنا ننسبا زوانان مری والا ننسبا زوانان دیر مری خبر چه او ری نو زوانان مری کی پو خواب داری بوداگانو داری مشرانو خبر دیر راتو اس دی آلکانو خبر دیر رازی روغ روغ خلق و زوانان زوانان لکان رولیگ مرید تسط پروتی غفلت دوم را لیر شویده جو زمانگ ناگ عرصه ییرد آخرت زمانگ نیر شویده پا دنیا پسی منده لکا اللہ دا غافلان و خلق و باره که سوی دا وورا کمچه دا آخرت نغافل دی یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون اللوي في الدنيا ديسي بويجي كنا الله أكبر طب ده القرآن ديسي كتاب ده دي كلاوية تبا جواز نازل شوية دي اللوي في الدنيا ديسي بويجي كنا لكن سنك إمام حسن البصري رحمه الله ويدري نكبة دي سوكة معلومي چه ده روپي ديسي ده وكذا اسلي ده ده نكبة دي سوكة معلومي دوم ربوه وهم عن الآخرة هم غافلون او چه کل ده دین و ده آخرت خبر را جره سٹ وگهی بس من کمزوری ہوگی سو کوئی جبن پیڑا ده سو کوئی عمر تیر شوی ده سو کوئی بس ہے اللہ دیوی رحمو کی اللہ غفور و رحیم دی دنیا ببارکی ده خبر نیشی دنیا ببارکی خوبی محنت پکار دی دم رپویی کی پا دنیا باندی کنا ناچه وی منگ علم نیشو از دکولی تر دسر یورز کی ناسی دنیا تا پوستو کن
چیرے تا تسوی دنیا پا بارکی حیران بشی دے چی پا دنیا باندی سمر پوہ دے او دیتی چی دنیا پا بارکی سمر خبری معلومی تی نو زمنگا غفلت او دا غفلت دیسیم ندے چی یعنی تا با دیسی زر پریدی چی سو پور دی آخرت تا توجہ نی پیدا شیوی کن دا غفلت گورے تا نپریدی دا غفلت ندر پاسی دو لارسدہ آخرت توجہ او چی آخرت تیزن تا مخی تکو تا دی غفلت نرہ پاسی دی خوب نرہ پاسی اللہ سوئی الہاکم التکاثر غافل کریتاسو حیرس دیر والی غافل اکلو منگا حیرس دیسی شی دیر والی دیر والی کار سرال مال میں ڈیر ہوئے ازمکہ میں ڈیر ہوئے جیداد میں ڈیر ہوئے خزی میں ڈیر ہوئے بچی میں ڈیر ہوئے نم میں مشہور ہوئے شہرت میں ہوئے دب دب میں ہوئے او دکا یہ رست اولی گیا اولی گیا یہ اللہ دے کم وقت پور ہے حقیقت کو اللہ تے جسنگ معلوم ہے اس کو ممکن نہیں معلوم کر الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر تردی چی ورسی دی قبرونو تا کوئی رس تدیر والی اللہ ویستازو ختم نشو قبرونو تا رسی دو معنی دی حتی زورتم المقابر اللہ وی پخپل لاری مڑی مخخ کرو رالی خو بیا مستازو یہ رس ختم نشو پخپل مولی دی جی دنیا سا حقیقت تی اور دو معنی دی اللہ وی مرگ دمانی راگ کستازو غیر رس ختم نشو او بید آدم دا بچے حدیث کی رجی چی پس بندی موش خور بندی موش دنیا سر دا محبت لکم کی او آخرت زن ترہ مخیطہ کی دا دنیا گورے دارے تیوہم گورے دا دنیا جوڑے دی دا پارا نرے چی مون پکی پاتی شو تا گورے پا غلط فہمی کی پروتی چی تب یہ دلتا دستا غلط فہمی دا او دا تیوہم چی دا ذہن نے لرکا کتا پا دی سوچ کے چی دا دنیا جوڑ دی دا پارا دا چی زو پکی اسے گا دستا دیر غلط یعنی یو غلط فہمی دا و یو دیر کمزور سوچ دستا چی تاو پا دی دنیا کیا دنیا زین زمان ندی دنیا زمان زین ندی دنیا امتحان دا پارا یو میدان دی دا اعمال دا پارا یو بازار دی دا جنت تا گٹلو دا پارا دا مقابلی یو میدان دی دلتا مند والے کی دلتا مقابلے کی اس گورا دا اصول چی مند ہوئی او دا دوی دا مقابلے میدانی کل چی دا ور کولوشی پا دوی بند دا اس روزی دے خپل زینہ دے بے ودری کی منس کی سجی کی پریوزی چی زبا دلتا اوباس کم او زبا خیر دلک دمو کم کم زی کی ودری آخری سٹاپ پا دا پتہ چی دے منس کی چی دا کم مسافہ دا دا ودری دوز ہے ندے او دلتا او ادری دا انسان کو پری دا مالک تا خوی پتا پتا دا دے استم پتا دا پا دی منس کی او ادری دا دا زمان دا پرلوی تاوان دے دقشان زمان دا دنیا دا دا مقابلی میدان دے دا دا دمو زین دے او دا دا دی زین دے چی تا بگیزان لخیست دنیا جوڑا کوزلو سراولا دا زمان دا خلق چی ملاوی کورم سنگ اولنی تا پوز کور سنگ جیداد سمرہ زمکہ سمرہ لیکن کور چی او کوٹت و دی او بس پناہی پکی باران دبانی نوری گیا او دا نور نبکی پٹی او بس تا کور دینا کور نور ستا ہوئی کور ستا ہوئی دا کور کافی نہیں جواب نہ رکھے زکی جلد کم چیلی گیا دا پتہ جمع دا پارا کافی نہیں کافی نہیں دا کوٹا چی باران نبچی او سور در بندی او بچی دی پکی پا امن پراتی یہ تا کور نو بس تا خوبا دی خود گزاری نیچی یا تا خود دا آخرت نغافل ہے چی آخرت لم یو کور جوڑو لگوار تا خود دقا سوچتے جو بس سسٹم دا دیزی برا برگ تا چا تا دی سوچ کرے چی دا آخرت سسٹم بسنگی او پا دی قبر کی دی آوازی پری دی واپس نر روان شیز بیا بس اکیالتا امام بخاری رحمه اللہ دا باب دیده پر روڑه او پا آغا ورز زن تا مخی تساتی چی با کم ورز با اللہ سبحانه وتعالی بنگ شرق
حساب کتاب کوي او دیسی ورځ نه د معمولی چې خبره ختمه شو غفلت ستا اله ختمیږي چې ستا توجه آخرت ته شي حتی د هغه ورځې باره کې څه وی یوم یقوم الناس لرب العالمین چې کله به ودرېږي خلک رب العالمین ته څه وی دې ورځې باره کې تسوي داغ ورزي وباركي جكلا اللوي وقفوهم إنهم مسؤولون الله ملايكو تويوي ويدروي زبو قرد عريو نتبوسكو تانا بتبوس مزوريكي كده بنغلي كده پتي تبوسو تانا دا عمالو كي نتبع الله لسي جواب ورك باغ ورس داسي بيغم پروتي داسي تبوی چې بس تا دا دین سم داسې ننوتی دی په تا کې دا دین او ته سم دیندار یې هېڅ یره نشتی دا زړه دې بالکل نه رپی چې زه روان کم طرف ته یم دا مخه مې کم طرف ته ده موږ ټول روان یو په کومه لار باندې د آخرت په لار کې او مخم ښی ته ده او ګس ته ده او یا شاته ګورو مخم بل طرف ته کړی ده وایو ده وی آخرت ته روان یو آخرت روانو خدا مخه کوم آخرت تک کن پا غورز با اللہ لسه جواب ورکی چی کل اللہ وی ویدر وزه با دوی نتا پوس کو دا خبر دا مؤمن پس لکی گوردی یر پیدا که کل چی بودی دنیا کی ولی اللہ المثل الاعلا دا اللہ کو چت مثال دے پا دی دنیا کی چی کل دیسی غر سڑے ہوئی کنا وی صبر تانا مزه تا پوسو کم ہوئی دل بے خوب نورسی والله خوب ولا نورجي طول شپه دا سوچ کی چې زمانه بس ته پوس کی کنه ورزی ولا خوب نورجي ولا مسلم خیال چې عرش ولو یو زبط پوس کوم او بیا مستاز لنه ایریگی دی درس او بیا مستاز دی غفلت نره پاس او بیا مستاز حرس تا دیروالی اگا کمی گی نه دا اگا وقت پوری تسوی چې تو پا حرس کی لگی چې کرد بانی مرگ راشی مرگ پوری بیا بسی که مرگ نبای بیا برایشی دنیا تا سرسر خیاله ما تیری و سڑه ہوئی کم وقت پوری دیگه بوداوالی پوری نو بوداوالی که بتو ویسی ہوئی باز ہوئی چی گیرم اسپینشی بیا با دینداری شورو که زتا و تا ورسی دا ورنی خبر خدا را جتا تا چاوی تا بودر تا ورسی تا بسی چلو که او چی مرگ دا بانگرانشی بیا با دینداری که حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون الله ويجي كلام مرق لا يشي بدوي باند نبيا تشغوي ويلا واپسمك ولي واپسك لعلي أعمل صالحا تزوي نيك أعمالك سلسمت الجنة آغا وخي وبيت الله توي تابر واپسك بیا برازی بیا بدا اللہ پریری جزا سیدہ بیا اوکا ورشا واپس نا بیا خو واپس راتلی نشتی بیا خو تل اللہ موقع ندر کی کتا دی سوچ کے پروتی او کتا داوی چی دا مال بتا سرامیشی نو دا مال خون تا سرامیشی ندر تا پسی سوچ کے پروتی چکل غریب شی بیا بدا اللہ پر دین مال بلے گا دیتا پروتی او زوانی چکل اڈو کی در شروع کی بیا بتا جود کے وستی ذهن تیز دی چی کل دا ذهن دی کمزورشی بیا با علم ازدکی وزوانی دا دا اللہ هر قسم بندگی کولیشی چی کل بوداوال راشی بیا با شورو کی بیا گو خبکی گا مانا مخو عقل دی کم دی عقل دی سر کم دی دا آخرت پا بارکی نا دنیا پا بارکی خوطا سما پیجدی کردی دا دا آخرت پا بارکی بیا دا عقل پا قس کم استعمال ہے پا قس یعنی دیر تم خب پتہ دے چی دا دنیا ختمی دن کی دا آخرت رات لن کے دے دا سچی وستی دا بہر وقت نہیں دیر تم خب پتہ دے پا قس تی زن جاہل کردے دی دیتو قصدن عمدن زن دیس رکھ کر رکھو جی جاہل منگ نہ پوئی خب پوئے گی خب دیار سب پوئے گی امام بخاری دا باب امدقی دا پار راوڑے جی چی قیامت را روان دے ناولنی اول کی پی آیت را وڑے اللہ سوئی وما امر الساعت الا کلمح البصر او هو اقرب
إن الله على كل شيء قدير. الله خبر د قیامت دمر نږدې ده لکه د سترګې د رپې ده. او هو اقرب الله کیدی چې د دین هم زیاته نږدې. نو ته څه ته په انتظار نشې. امام بخاري هم تاته دا وایي وی الله وایي چې د سترګې د رب په اندازه کې دله زه قیامت راوستی شم یا د دین هم په کمه کې. زمونږ د امیدونه الله زمونږ ارمانونه او الله وایي د سترګې د رب په اندازه کې قیامت راتلی شي. او اوس یو سړی دا تپوس کولی شي چې قیامت به څنګه راځي د هغې خو علامات دي او دا دي او دغې د هغې جواب به هم وسو شي په دې حدیثونو کې به وشي. اولنی حدیث راوړی دی د سهل بن سعد رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بعثت انا والساعه هكذا. زه او قیامت وایي موږ دواړه دغې شان ناګلي یو یوځای ويشير بإصبعيه فيمد بهما ريدو غوتو إشارة كولا أو ديسي أقدي كري ويمن ديسي راقلي يوزي لدي سمعنا دا نو دي يوم معنى دا دا جي بعض علماء دا مطلب ذكر كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما وقیامت كي دوما فرق دي لك سمرا جي دي منزلی گوتا و تشهود پدی گوتا كي دا که شما بشه قیامت را نجدی را او مشهور داره چه ما و قیامت نجدی را گلیو یو بل پسیو دا که چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسیو روست بل پیغمبر نشتی دا امت آخرانه ده. اللہ اکبر یو روایت کرا جی وی ما و قیامت یو زی را گلیو او نجدی و چه زمان را مخی شه و قیامت و ازت را مخی شما دا خبر دیده پارو کرا چه دی امت توی چه دیر یو زی را گلیو وی نیجدی و چه قیامت را مخی شوی خو ویزیت را مخی شوی نو تسط پا انتظار ناسی. امام بخاری وی چه دیر بعد خو سیشتی بنا تسط نده نگوالی دا پیغمبر خوی چه ما و قیامت دیس را گلی نو تسط پرو دی. دا دوی ما دیس کم دی انس بن مالک اغم دگا دی بعیث و ساع که ها تین ایگی دیس لی که ها تین ما و قیامت دیس را گلی. دا دویم روایت چی کم دریم روایت ابو حریر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعیث تو انا و ساع کہا تین ما و قیامت دقشان را گلیو یعنی اصبعین و ہا تین مطلب یعنی دا دو گوتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و قیامت دقشان را گلیو ندین آخواسی دیو تلسی انتظار کیا بی بابی راولے دے پا دی باب پسی باب عنوانی نشتی خیلی باب دی او دا عنوان پا دینی چیزی که دای تیرشیوی سرا تلیل اشیره دی او پا دی کم دک خبری تا اشاره دا چی قیامت اچانک رازی او دیر زر برازی بیا بتا تا موقع ملو نیشی کتوی چی کتا دیتا پرودی چی بیا نو بیا گره سنگی نو زکا علماوی دا باب دیسی دی لکا فصل دا تیرشیوی باب دا پار دی حدیث تا گو که دی گورا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑی دا لا تقوم الساعت حتی تطلع الشمس من مغربها قیامت پا دا آگا وقت پوری نرازی چی سو پوری نور دا مغرب دا نہیں راکھتا لی او دا دا قیامت پا نخو کی غٹا نخوی اغٹ علامات چی کنی بھائی کی دا غٹا نخوی او زیادی تفصیل نزی کرکم جگہ زمان موجود آنے دا دیر خط تفصیل الحمدللہ ما دا اللہ پا توفیق سر کرے دے دا قیامت علامات چی ما کم بین کردی دو اگدس سیلے دا پائی کہ ما دا پورا تفصیل زکر کردے دے چی کلب دا مغرب ننور راکی جی او سنگ براکی جی او دا سمر وقت پوری بدا بیا ولاری پاسمان کی او دا خلقو با کردار سی او کیگی بس سی او سب نکیگی دا طول تفصیل تا زکر شئے فَإِذَا طَلَعَتْ فَرَآهَا النَّاسُ آمَنُوا أَجْمَعُونَ کل چی لانور دا مغرب نرو که جی خلق بیوینی طور خلق با ایمان رو لی اولی با طور ایمان رو لی لگه چی پستر بیوری تو فذالک حین لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا نو اداک وقت چی اللہ دا غیب بارکی وی چی او نفس لبا ایمان دا غیب فائدہ نور کئی سو پوری چی مخ کی ایمان نی رو لی او دا مخ کی نی خیر نی کرے ولی زکی چی دیزی که خود دا پخپر استرگو خبر اولی دا وست که دا ایمان راولی
نو دا صد زړه مطمئن نه دی په اسلام او په ایمان باندې، بلکې د دا خبره ولی دا په غیب باندې د ایمان نو نو ځکه ولې ایمان فایده نه ورکوي. حدیث دی دپاره دی، اوس ورته غوږ کېږده. ولتقومن الساعه وقد نشر الرجلان ثوبهما بینهما، قیامت به راشي او دوه کسان به ولاړي، د یو بل سره تان به کول او کړی، او کپړه به یو بل ته ښیي، دا یو به یې خرڅوي او دا بل یې هېري، او قیامت به راشي. فلا یتبایعانه ولا یطویانه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم قیامت به دومره اچانک راشي چې دوی ته به موقع د خرڅولو او اغستلو میلاو نه شي، او نه به ورته موقع د دې تان د راتوالو بیا میلاو شي. چې را تان را ټول کړي، د دې موقع به ورته میلاو نه شي، دومره اچانک به راځي قیامت. ولتقومن الساعه وقد انصرف الرجل بلبن لقحته، او یو سړی به را روان وي د خپلې اوښې نه به پیله شلي، او قیامت به بیا اچانک راشي. فلا یطعمه، نو دومره موقع به ورته میلاو نه شي چې را پی وسکي. ولتقومن الساعه وهو یلیط حوضه، قیامت به راشي اچانک، او یو سړی به لیږي یو تالاب به خپل لیوکي، خټه به پې لګوي، دا تالاب به برابرۍ ترمیم به ولکوي، او قیامت به اکدم راشي. فلا یسقي فيه، دومره موقع به ورته میلاو نه شي چې دی خپل څاروي دلته خړوب کړي. او دې ته غوږ کېږده. ولتقومن الساعه وقد رفع اکلته الى فيه، او یو سړی به نوڼۍ به داسې اوچته کړي، خولې ته به داسې نیولي، او قیامت به راشي. فلا یطعمها، دومره موقع به ورته میلاو نه شي چې نوڼۍ خولې ته واچي، دقه شان به نوڼۍ پاتې شي، او قیامت به راشي. امام بخاري رحمه الله تا ته دا وایي، نو بیا به څه کوې؟ تا ته دا وایي ته خو د غفلت په خوب کې اوده یې، ستا خو اوږده امیدونه دي، اوږده دي سوچونه، خو دا قیامت خو دیسې را روان دی، دا خو اچانک راځي. او که څوک دا وایي چې هغه قیامت علامات دي، واړه علامات تقریبا ټول ښکاره شوي دي. او دویمه خبره، دا حدیث به پر روان درس کې واورئ، روان درس کې به دا حدیث راشي. هر انسان چې مړ شي، د هغه قیامت راشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم انسان چې مړ شي، فقد قامت قیامته، د ده قیامت راغی. دا به کله راځي؟ مرګ به کله راځي؟ مرګ به کله راځي؟ په خوله وایي پته نه لګي، او حالات خو داسې دي لکه تاسو ته چې ښه پته وي، ځکه چې کمزور چې دنیا له ورکړی دی، او دا بېدیني، او د الله نه لرې کېده، په خوله دا مرګ پته نشتی، د قیامت پته نشتی، کله به راځي پته نشتی. نو ښکاري خو دیسې نه ده، دې طرف ته توجه ساتي، تاسو اخوا څه ګورئ؟ د غفلت لوی دلیل د دینه بهر موږ پرېد، موږ به څنګه یو چې د آخرت خبره کېږي او سړي ورته توجه نه، غفلت نور څه ته وایي؟ دا مې راته یو ښکلی دلیل وښوو. یعنې موږ ته چې دا بس نه کېږي چې زموږ به سهار وي، او دا بس روان دی، او د یو سړي ورته توجه نه، دیوال ته ګوره، هغه را ننوتو، هغه ووتو، دلته ګوره، اخوا موبایل وکړنګېدو، یو شي ته ګوره او بل شي ته، د دې انسان زړه ژوندی دی هېڅ پکې نشتی. ګوره د کوم سړي زړه چې د مرګ د موضوع سره ونه هېرېد، او د آخرت د موضوع سره ونه هېرېد، او الله سره ملاقات د دینه ونه هېرېد، په دې هېڅ نصیحتونه اثر نه کوي. نورې په څه هېرې؟ په څه ولې زړه راژوندی کې؟ نو دا مې تاسو ته دې ته وایي مباشر دلیل یا مخامخ دلیل، موږ دومره غافل یو. امام بخاري دا باب دې لپاره راوړی وي، قیامت او پیغمبر دغه شان یو ځای راغلي دي. نو آخرت مخې ته ساته، او آخرت مخې ته پورې ته نه شي ساتلی، هغه وخته پورې څو پورې دې زړه نرم وي، چې زړه دې نرم شو آخرت به دې مخې ته، او آخرت چې دې مخې ته کړو زړه به دې نرم شي، دواړه خبرې وبسې تللی شي. په دې به اکتفا وکړو.